عبدالباقی حقانی په پاکستان کې څه وویل؟ موږ ته څنګه تاریخي شرم پاتې شو؟ ولې خلک محب ته کنځلې کوي؟ او پاکستان بیا په کونړ کې څه شروع کړي؟ د دې ټولو خبرونو لپاره دغه ویډیو تر اخیره وګورئ. د طالبانو د سرپرست حکومت د لوړو زده کړو وزیر عبدالباقی حقانی ویلي دي چې پاکستان او افغانستان د یو وجود دوه برخې دي او جلا کېدل یې امکان نه لري. هغه زیاته کړې ده چې هند افغانستان ته هر کال زر سکالرشیپونه ورکول چې نوی نسل د پاکستان پر ضد وروزي. وایي دوی د نورو هیوادونو په نسبت پاکستان باندې ډیر باور لري او غواړي چې بچیان یې دلته وروزل شي. بلخوا تاریخی شرم دا دی چې د طالبی امارات ساتونکي په خوست بازار کې د افغان پوز د سرتیرو د موټرو بریټری لیلاموي. طالبانو د افغان پوز تاسیسات لویه برخه پر پاکستان وپلورله. آیا ستاسو په سیمه کې هم طالبان افغان تاسیسات پلوري؟ په کومنټ کې ولیکئ. بلخوا محب وایي د طالبانو اوسنی حکومت د دوام وړ نه دی. د مخکینی ولسمشر محمد اشرف غنی د ملي امنیت سلاکار ډاکټر حمدالله محب وایي چې طالبان پخوانی اشتباه بیا تکراروي او همدا به یې د حکومت د سقوط لامل شي. محب بیګا په خپوه او پوره ډاډ سره وغږېده، هیڅ داسې کومه خبره یې ونه کړله چې افغانان یې رخشن کړي. دا چې زموږ د اکثر افغانانو سپکې سپورې ویل عادت ګرځېدلی، نو اوس هم په همدې برخلیک اخته یو او باقي دې نو خدای خیر کړي. په اخره کې هم باید دا خبر در سره شریک کړم چې افغان طالبانو منلې د پنجشنبه ناوخته پر ختیځ کونړ ولایت د پاکستان له خاورې د توغندیو برید شوی دی. له ملتیا مو ډیره زیاته مننه. دا او د دې مهال مهم خبرونه چې موږ له تاسو سره شریک کړل. که مو تر اوسه زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب نه وینو، سبسکرایب یې کړئ. زموږ څخه د ملاتړ لپاره ویډیو لایک کړئ. تر بیا ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.